بسم الله الرحمن الرحیم. په بعضې ټیم کې مونږ ته ریکوایرډ وي چې په یو سپیسیفیک سیلز یا ګروپ آف سیلز کې مونږه ویلیډیشن وکړو، خو د لیست په ترو باندې وکړو. مطلب دا چې په وخت کې مینولي مونږ خپله ډیټا نه شو انټر کولی، بلکې د لیست نه ډیټا سلیکټ کیږي. نو زه به فی الحال دا ډیمونسټریټ کوم تاسو ته په څه شي باندې، په دغه سنګل اگزامپل سره. دا مو هایلایټ کړلو صرف تاسو آیډنټیفیکیشن دپاره. دا باندې به زه کلیک وکړم، زه به راشم دلته د ډیټا ویلیډیشن ټیب له. په ډیټا ویلیډیشن کې به سیټینګ له راشم، دلته به د اینی ویلیو نه زه دا شی کوم، دا به زه لیست کم. دلته به زه کلیک وکم، دا به زه لیست کم. لیست مې کړلو، اوس دلته ما سره ویلیو دي. فار ایگزامپل 1 2 3 4 5 6 7 8 9 او تر 10 ما سره به په دغه لیست کې صرف او صرف دا ویلیو را درومي. اوس دغه نه بعد دلته به زه څه وکم، دلته به زه دغه کې انپوټ میسج ورکم. دلته ما څه ولیکلو، لیست آیټم. دا لیست آیټم شولو. و دلته به ولیکم چې سلیکټ فرام لیست. دغه لیست نه څه وکړه، سلیکټ وکړه. نو دلته یې موږ سره entry not possible, please select from list. څه شی وکړه، د لیست نه سلیکشن وکړه. په دغه باندې ما څه کنډیشن ولګل. اول خو دا چې دلته تاسو کتای شو چې په دغه باندې څه شی راغلو، دا لیست آیټم راغلو. دلته تاسو کتای شو د ما سره څه شی راغلو، یو لیست کریټ شولو. اوس په دغه کې دا مې سلیکټ کړلو، سلیکټ شولو. فار ایگزامپل دا مې سلیکټ کړو، سلیکټ شولو. نو په دغه کې چې زه کومه ویلیو سلیکټ کوم، دغه لیست نه به موږ سره سلیکټ کیږي. که زه اوس وغواړم چې زه فار ایگزامپل په دغه لیست کې خپله باندې انټري وکړم، نو زه ګورم چې خپله انټري پکې کیدی شي که نه. 12 مو انټر کړلو، چې انټر مو کړو څه شی ورکړلو، انټري ناټ پاسبل، پلیز سلیکټ فرام لیست. مطلب ایگزیسټنګ لیست دی. په دغه ایگزیسټنګ لیست کې ته په خپله باندې انټري نشي کړی، بلکې چې کوم لیست کې ویلیوز ګیون دي په هغه ویلیوز کې به ته انټري کوې. فار ایگزامپل دلته ما سره لاست ویلیو 10 ده، چې 10 مې انټر کړو، انټر مو کړو، تاسو کتای شو ما سره راغلو. نو په دغه لیست کې به هغه ویلیو را درومي چې کومې په دغه لیست کې اډ شوي دي. نو دغه ته موږ څه یو لیست ویلیډیشن یا مطلب لیست ډیټا ویلیډیشن یوزینګ ایکسل. نو دا یې موږ سره د یو کلم چې تاسو سره ریکوایرډ وي چې تاسو ریسټریکټ کو په یو سپیسیفیک ویلیو، په یو سپیسیفیک لیست کې یا په یو سپیسیفیک فیلډ کې د یو سپیسیفیک رینج، نو هغه سپیسیفیک رینج موږ په دا طریقه باندې یو لیست کریټ کولی شو په ایکسل کې. امید ده چې تاسو ته به اوس کلیر وي.